فعلی وضعیت خو ټول ته جوته ده چې طالبان هغه ټول ژمنه چې په دوحه کې کړی و په هغه کې تقریبا 90% دی ناکام دي او 10% نور به په راتلونکي شپږ میاشتو کې جواز سي چې دوی وصل په سل ناکام وي چې په هغه کې دوی وعده کړی دا ویلی و چې د دوی د راتګ سره به ټول تروریستي شبکې خپل فعالیت بند کړي چینې دي بند کړي دا چې منطقي او جهان ته به کم تهدید نه وي منطقي ته تهدید وسو پر تاجکستان او ازبکستان باندې د داعش ډلې د خوا حمله وسو یو جهان پاته دی چې پر جهان باندې هم حمله وسی په زمن کې دا چې دوی به امنیتي ځواکو باندې کار نه لري او بخشش بکی هغه هم دروغ دی خو هغه تاسو وینئ چې راپورونه د اسنادو سره خبریږي چې هر ورځ دوی زموږ سربازان په خواني سربازان نیسی بندیانی شکنجه کوي وجنی د شذو حقوق کې هم دوی مکتب اجازه نه ورکي د سیاسي فعالیت اجازه نه ورکي د مطبوعاتي فعالیت اجازه نه ورکي مطبوعاتو باندې هم دوی ټول هغه محدودیتونه وضع کړی دي چې په فکر نه کوم د دنیا په هیڅ ګټ کې دی وسی ستاسو په نظر دا طالبان چې اوس واکمن دي دوی څوک دي او د کوم ځینې عوامر اخلي اول ناکامي دا ناکامي په څه کې ده ستاسو په نظر طالبان خپل د فکر خپل د یو تفکر پلویان او لارویان دي چې هغه نه په اسلام کې ستزم نه پیژم او نه هم په کفر کې ست په دې خاطر دا خبره کوم چې ما په اول واره اوریدلې دي چې مسلمان دوباره مسلمانیږي نو دا زر کاله کم زیات د افغانستان خلک مسلمانان نه و چې اوسېدوی غواړي مسلمانان کې چې دا باید دوی وایي کنه او دوامه خبره دا ده چې دوی فعلاً د افغانستان خلک په داسې شکل شکنجه کوي چې پر دنیا فشار راوړي دا داسې معنا ورکوي چې ته د همسایه سره دی په کلی کې یا په کلی کې دی یو چا سره جنجال دی او ته خپل زوی خپل لور خپل کورنۍ غړي راچپکه شي ډبې شي وهې او زور شي د کلی ملک ته نو دا خو صحیح کار نه دی دا غلط کار دی او دا شیان شي چې طالبان خپل د دوی دا فکر غلط دی او دا فکر افغاني فکر نه دی دا فکر اسلامي فکر نه دی دا چې د هر ځای سر چشمه نیسی د هر ځای چې شروع کیږي د هر ځای چې دوی قومنده اخلي که په منطقه کې دي که په دنیا کې دي دوی باید دې ته یو دوباره غور وکړي ځکه دا د غلطۍ خواته روان دي او دا د خرابې خواته روان دي وضعیت که طالبان تاسو نه مثلا دعوت درکې بلنه درکې یو کمیسیون جوړ کړي د پخوانی سیاستوال او کډرونه او مخاور خلک غواړي بیرته چې نظام سره یو ځای شي خپل وطن ته کار وکړي که تاسو ته بلنه درکې ورځي چې خپل د نظام جوړولو کې کار وکړي او بیرته خطوب طرف ته وي سي د سیده د طالب چې د یو نفر او دوه نفر طرف نه دی د یو مکمل سقوط سوی نظام طرف دی زموږ په نظام کې یو زنه ما زما په شان زرها او نور ځوانان دي چې دا غوي مفکوره بیا د طالب سره نه سره سمېږي او نه هم زما مفکوره و سره سمېږي موږ مفکوره یو مشکل سره لرو که چیرته روان وضعیت دوام وکړي ستاسو په نظر چې خلک خپل شکنجه کوي او بد حالت سره مواجه کړي فکر کوي مقابل کې جنگ ته ودرېږي و جنگي کې ورسره زه فکر نه کوم چې اولین گزینه او انتخاب دی جنگ وسی په دې خاطر د څلوېشت کال یا پنځه څلور څلوېشت کال اوسو په څلور څلوېشت کالو کې موږ باید اول په دې باندې پوسو چې افغانستان خلک څه شي غواړي صحیح ده دوهم باید په دې پوسو چې موږ زده څه شي کړو او ځان ته قناعت ورکړو چې واقعا موږ یو شی زده کړی کوم نه دی زده کړی ستاسو په نظر د طالبانو پر راتګ سره د افغانستان ملي هویت ځمکنۍ بشپړتیا استقلال خپلواکي دا ټول د پښتنې تر لاندې دي کنه دي سل په سل دا وستر تر پښتنې لاندې دي ګورې دا بین المللي تروریستي ګروپونه چې په افغانستان کې فعالیت کوي دوی بدون د ویزې او بدون د پاسپورت افغانستان ته داخليږي او دوی ازادۍ د عمل او ازادۍ د حرکت لري په ټولو نقاطو کې د افغانستان تاسو فکر نه کوئ چې د زموږ
وطن تر سوال لاندې دی. فعلا دې ته ضرورت دی چې اول باید د افغانستان هغه سرمایه چې په تیرو 40 کالو کې وخت پر ځای سوی دی او مصرف پر سوی دی، دغه سرمایه باید دوی باید ټول راټول شي.